Bismillahirrahmanirrahim. Nenemisul era formulatul trim formula. Trim formula. Trim formula atât și de pără să mă legi să ceară edu certă misul să fai dar ca vai și basically trim ea e tășta. Nu nu pădă video că pădă bândă să vede. Pe video nă măcșe, pe formula nă măcșe misul să trim e miș pe channel bândă. Ce miș pe channel bândă să mă video upload de kim kim programi nă împăcă vile de kim tips de păcă kim de computer basic tips tipe că do total mi sudă aval work si aga ne bad formula pe tara par si no tu sudă su ke sai che youtuber khulus ke sai ya po mobile ke vichir tai the roots of computer where ke sai khali image de academy number ke sai no pada ke mi academy dul taru si enter ke da de mi de channel nom dai da mi channel picture dai the roots of computer academy total dul ta mi 95 video ver che kadi di نو زدل تا پکچر رو توس کلیک وکه سای بل اکثر سټوډنټون دا خبره کوي چې را میز د ویډیو رغه په ترتیب نوی نوی زنه داسې وی کنه مطلب خطوبه تورسی نو دغه د پرودا سو کې سای چې کله توس چینل تروش سای دغه سره دلته پلی لیست لیکلای ته شلی کړي پلی لیست په پلی لیست کې دلته می سره اول رغلای دی چې دلته لیکلای چې اور اکیډمی مطلب د دې می د اکیډمی چې سمره پر ټي وي پروګرام وي چې شایوي اینا مات وي دا ټوټل میز د اکیډمي ویډیو دلته ورڅ کوي امیش پلا اکیډمي ویزیټ یې کیسه ډرشه پروګرام یې نه پکې شوی دي بقایا می سټوډنټس سپیچ کړی دي نو دا تاسو وکسې ده هغه سره می ځین دلته په ایکسل باندې وختای ټوټل ایکسل 40 کلسینه اپلوډ شوی دي او هغه نه بعد دلته ایم ایس ورډ ټیپس اند ټریکس دي ایم ایس ورډ دلته ایم ایس ورډ کلاسز ورکس دلته 40 کلسینه ټوټل دین پدای چې خالی کلیک کې سای دلته ټوټل ایم ایس ټوټل ایم ایس ورډ درنی صحیح ولا نو دین دا دلته می سره تر دی ایم ایس ورډ ټوټل 40 کلسینه می اپلوډ کړی صحیح ولا هغه نه بعد 10 می سره دلته چې کلا دا تروش سای پلی لیست تا پدا کې می سره ایم ایس ورډ ټوټل کمپلیټ تا 40 کلسینه هغه سره ایم ایس ورډ ټیپس اند ټریکس دی ټیپس اند ټریکس مطلب دا چې چار وڑی کی بھی فائدہ ہے جیو تائی صحیح شولا نو دا توس کتائی شی تائی ڈر جیو امپورٹنٹ ٹیپس تی بگئے آگے سارا دولتا بیسی کمپیوٹر دائی کمپیوٹر دوا کلسی نمور چکڑی کمپیوٹر سرنگ استعمالی جی لیپ ٹاپ سرنگ استعمالی جی سرنگ بندی جی پینا چی کیم فریش یوزر بھی چا لیپ ٹاپ نوا یو خستا بھی آگو لیپ ٹاپ سرنگ استعمالا بھی آگے دے پرا بیسک چی کیم کلسی نمور دا توس کتائی شی تائی بقایا مخشه په چینل باندې ویډیو راونه دي ان شاء الله دا سو می سکرول ڈرا فوټوشاپ دا ټوټل چې سمره پروګرام یې دوه ډیټیل سره ہے صحیح شولا نو می سو سر سی خپل سبق په لري باندې دلته مو سره فارمولا دو ټریم فارمولا ټریم فارمولا بیسیکلی معنا یې سدو ټریم معنا کټ کرنا ای ټریم معنا سدو کټ کرنا اچھا په ټریم فارمولې دلته په ایکسل کې څه چار دو ټو ریمو ایکسترا سپیس سلیکلی دلته to remove extra space نو د ټریم فارمولې سره شو چې کوم زیوتای سپیس وی هغه لره کوي لکه دی وو د بل ورډ په منځ کې خو یو سپیس وی کنه د وی سپیس نه علاوه چې سم را پانه زیوت سپیس وی دو لره کوي دلته لیکلي غدي چې to remove extra space صحیح شولا لکه اگزامپل د پرز دلته رغل دا مو سره چانو مینا لیکلي اسد خان دی مسو د اسد او د خان په منځ کې سم را فاصله راغلی دی ویره چار پاین سپیس چی بر کردی دی دا سی زدول در اغلال کیز بل کاسا خانا ای خان پا سٹارٹ کی واگه نباد پا اینڈ کی دیرا فصلہ ویرا غلی دو نورالله دای نورالله خان ای دغه پا منز کسی مرا سپیس ویرا غلی وسیم پا منز کسی مرا سپیس ویرا دا سی مرا فصلہ ویرا غلی نو دا کلا کلا دا سی ڈیٹا تو تا روشی دا سی نومینا دا سی لیست روشی چی پاکی تو سارا نومینا کی دیرا زیوتا فصلہ وی پایوانا زیوتا فصلہ وی پایوان سپیس نمی سارا دیرا زیوتا فصلہ وی نو دو می سو سارنگی ڈریم کوی یا رمو تا خپل نارمل نو مینا پا چار دیا دم را غاٹا غاٹا پا سلیو را غلی دو زا سرنگ لرکاو نو دغا پرا فرمولا تو ٹریم فرمولا ٹریم فرمولا او سرنگ استمالا بی ایزی کل تو ار دریمی داغا دول تو بیر کسی تشایا تی آر آئی ایم ٹریم ایزی کل تو ٹریم ٹیب یا ٹریم مکمل تی آر آئی ایم بیر کسی ٹیبل آئیشی سای کانی وی ڈبل کلیک پکڑا آئیشی سای ٹریم نا بعد دولتا کیزی وہ لکل چیتا شایا ٹیکس نیچی لکل ویر کا کم لکل مسرا خدا نوم نا دایا صحیح شولا اگر نباد اسو کسا ہے شیپ سیفر اگر نباد انٹر نو مسرا آسد و آسد و دخان بماز کسی مرا فاصلہ و سمرا سپیس و کاما ہی نکڑا لا یو سپیس خالی پوی دشوا دا سی میسو سر دری میکا چری میسو دا کیس ٹریگر دواو کا کیس مروار نو دا صحیح شو
امو سرا خان په سٹارټ کې سمرا سپیس وا انور الله خان انور الله دول د سمرا سپیس وا یا وسیم په سٹارټ کې سمرا سپیس وا نو دا صحیح شو زی یور بیا ریپیټ کوم از ایکوال ټو ساوکا فارمولا از ایکوال ټو ٹی آر آئی ایم ٹریم ٹیب ټیکسر نه غوډی ټیکس دا غا د امو سرا شیفت صفر یې کا انټر یې کا اچھا دا خامخا ټیکس ضروری نه دی چې تو دولتا په سایډ کې وسایل لیکلی وي ته دولتا ټیکس والی کا دولتا والی کا چیرته ټیکس لیکې ویلی کا ضروری نه دی چې دولتا په لیفت سایډ کې خامخا وسره لیکا صحیح شولا نو مو دولتا بیا ډبل کلیک وکړو دا صحیح شو دا وړی کې فارمولا وا مخته پرم څه فائدار کوي خو پدا کې بل کوېشن په ذهن کې راغی ویډیو مې دله ختم کړی وا نو پدا کې په ذهن کې یو کوېشن راغی ویز کا چادر تو ویچه نا دا تو خو نو مینا دولتا با گوشی کالم که رو خستی دی نا دا سو کا چی دا نو مینا سی دیدا مو دا دولتا پا چار دی سو کا دا سمرا نو مینا دی چی تو رو خستل دولتا دی سایی دو بیر اغی نو مینا تو اکسترا سپیسی که مزیوت سپیس وی آدل لرکل دا خو سایی شوا دولتا دی ورید نو مینا رو خستل خو دا نو مینا مو دا دولتا ندی پا چار دا مو دا دولتا رو والا و دا دولتا ز سرنگی رو والا ایده غد پرو دا سو که سای چې دا مخکې میسو سویلې وګڼه دو کنټرول سی کې سای دو تو رائټ کلیک وکې سای په سپیشل تا هغه نه بعد ویلیوز اوکې صحیح شولا وس دا غلی کل کا تو ډیلیټ کول ډیجیټ کې څه خبره نشته نو دا صحیح شولا نو دا وړي کې کوشن و کې دای شي دا تو سخپل غدرت لا نو دا می سره فرمولا و ټریم فرمولا هغه نه بعد د چکیم چینل دای د خپل فرند سره شیر کې سای چې په ساوکا طریقه سره دا پروګرام نه زده کوی شي ان شاء الله اراوند ټیم کوم سو فیسبوک واتس اپ ټیک ټاک هغه نه بعد واتس اپ دا په ټوټل باندې په دا باندې میش ویډیو جوړاوی په ټیم سره صحیح ولا ټوډے از انف ثانک یو بای